ترنو دن کو به هم ستړي مشه په وقفه کې زمونږ ورور د اسد پرنامه هم زنګ وهلای وو او همکارانو ماته د هغه پیغام را ورسول چې د دارلمان په سیمه کې او یا دی خو د قلاچا د کوم سیمه کې چې ګویا د قلای وزیر نسوان په نامه کوم لیسه ده نو دلته د میاشتو میاشتو رئیس ماشومان ته لا کتابونه نه دی رسیدلي. موږ نن تقریبا په درېمه میاشت کې یو په داسې حال کې چې په درېمه میاشت کې ښوونځیو ته درسي کتابونه نه وي رسیدلي نو دا تر ټولو بد حالت ده چې ښایي د مکتب له سوځولو نه هم اغیز یې که کمی نوی که زیاد نوی نو کمی هم ندی. پدی بانی با هم صفحه سی خپل نظر رسر شریکی صفحه سی پدی مسئولیت مسئله او دی دغه دول بیغوری و مسئله کنه چه ترنه نا پوری دره ما میاشت کی گی ولی خونزوی که کتابونه ندی که جزره که یو بلدی که هم زنگ و حالی دا مسئله مهمه دی اوزای بتاسته انشالله درشو. عجی صاحب عبدالرحمن مون سر پلی که که عجی صاحب سری مشوی سلامت شه جناب جبران صاحب ساته او تخنیکی همکاران ورونو خپل ګران ځوان میلم ورور ته سلامونه ونیکې هیلې. علیکم السلام. جناب جبران صاحب زه به یو کیسه هم درته وکړم بښنه غواړم. ما یو څو موده مخکې سفر درلودو جنوب د هیواد ته. په الله یقین وکړه چې زه په دې خپل موټر کې ناست وم یو کلي نه تیرېدم د عمومي سړک ترانزیت باندې. نو په دې کلی کې دوله سیادیار لس روزم په خوله د الله مې د غاړه نه بندېده ماشومان را ووتل دا زموږ د موټر مخې او زما ډرایور ته ما وویلې زلمی نومېږي زما آواز به اوري نو ما وویل که له ګوبدو سره یې راکړه زما خپله زه تږی شوی وم. نو چې ما دا ماشومان ولیدل د دولسو کسانو کې د لس کسانو نه به اضافه جناب جبران صاحب دا ټول د ټیټ سند والا هلکان چې د اول دوم سم باید په دې کې مکتب ویلی و دا ټول پهلو چول د دوه یا درې کسانو به په ښو باندې سپلی وي او ته په الله یقین وکړه جناب جبران صاحب دا سړک هم خامه و چې دغه سپلی والا او د بی سپلی والا یا د چپلکو والا د دو پښې معلومې دي نه دا ټول خیرې وندسي او رقم ته دا اوبه د ما شوق ته ونسي او بوتل مغې ته واچو چې تیر سم لاړم. زه اوس دا وایم جناب جبران صاحب چې موږ که چیرې یو طرفه قضاوت کوو یقینا چې دا به د دې ملک سره جفایي. موږ که داسې ووایي چې یاره دغه د معرف مخه احمد مخنیوی کوي یا محمود کوي دا به جفایي. جناب جبران صاحب زه له بیخه خبره درته وکړم څو موده مخکې زه خروار ولسوالۍ ته لاړم هلته یو لیسه ده چې اوس یې نوم را نه دی یاده وته چې ډېر یو لوکس لیسه یعنی هغه شاګردان یم د دلته دا د موږ د شاګرد نه ښه منظم ول او دا د لیسې احاطه او دغه ماحول چې کته ډېر ښه نیالګي او ډېر ښه برابر. نو ما دغه دوست نه پوښتنه وکړه دا لیسه څنګه ده دوته دا ماش ماش ویلې ماش حکومت ورکوي امنیت طالبان نیولی ده موږ پکې خپل درسونه وایي کورې ودان راځو ډېر خبر ده جناب جبران صاحب. اصلی خبره کوم ځای کې ده موږ دغه خیالي خبرو تبا کړي معرف ده وطن ده بل ده بل ده بل ده. یو بله خبر کوم جناب جبران صاحب درې نیم سوه مکتبونه په کندوز کې وتړل شول تاسو یې دې شاهدان اسې چا خلاص کړل. زه وایم د دې ټولو خبرو مور چې ده جنګ ده جناب جبران صاحب. جنګ چا راوړی؟ جنګ امریکا راوړی چې موږ د دغه بنیادي اشغالګر دپاره فکر ونه کړو نه به د معرف تامیني نه به د صحت تامیني نه به د ژوند تامیني نه به د امنیت تامیني. جناب جبران صاحب کله کېدی شي چې یو ونه نه بېخه وچوي او شاخ ته موږ دا تمه وکړو دا د یا میوه ونیسي یا د موږ دپاره سوری جوړ کړي. ناممکن ده جناب جبران صاحب. هر وخت کې جناب جبران صاحب پردی جنګ په موږ تپل د موږ ګناه ده. امریکا کدا وایي چې دا طالب بندي یې حکومت بندي یې دنګ دا دغه دا جنگ دی شروع کړي دا دا اشغال دی کړي دا جګړې د ټول څه بدبختی اصلي مسؤل هم دی. جناب جبران صاحب اخري خبر ته وکم فرا کې سور دې مخکې جنگ وو شاهد هستې نه اوس مکتبونه ټول تړل شوی دی موږ رخصت کړی دي امتحانونه بیا وروسته د جوزاګان نه واخلو بیا ګټ شوی. جناب جبران صاحب د شرم نه ډکه خبر بیا وایي چې دغلته ایرانیانو مداخله وکړه او پاسداران دي او بلاو بترې پکې دي. اره بلا چې جناب جبران صاحب موضوع نه ونه وځو بیا له دې خوا نه زما ارشد مسؤولین جناب جبران صاحب دفاع داخله امنیت دا د اجنبي په تیاره کې کینی هغې ته وایي په خبرو کې دا خبر ما اورېدلې چې موږ له دوی نه غوښتنه وکړه چې موږ ته پرواز مساعد کړي دوی موږ را وړو د خجالت ځای ده د شرم ځای ده یوې خوا نه پاسدار نه شکایت کوم بل خوا نه ځه زه دې سره کېنم هلته ځم
د امنیت د پاره جناب جبران صاحب چې فکر ونه کی بنیادی صلح د ملک رانی سي د دې مار مختک کولې چې نه بل سلامت جناب جبران د ټولو ستونزو ناخوالو اصلي ریښه دقیقا چې جګړه ده او د پردیو د سیسی دي دقیقا چې یو طرفه قضاوت لدی ملت سره ظلم ده او خیانت ده کته سپ مقدمه کې زمونږ بس ته متوجه شي چې مونږ ویل چې د نظام له خوا کوم ستونزې چې معرفته مخامخ دي او د طالب یا مخالف په نامه چې کوم ستونزې را مخامخ دي دا هغه حالت دی چې مونږ تور تیارې طبيعي صافي صاحب یو بل اړخ ته هم اشاره وکړه چې حکومت هم مخالف هم بدلته هغه تربګنات هم د دې سبب شوی چې زما ځینې ښوونځي ښایي وتړل شي او یا هم ښایي وسوځول شي او ښایي هلته تدریس په هغه ډول نه اوسي چې باید وي. مننه کوم صفای صاحب مهربان. په لویه کې د هغه اول رول پوښتنه چې څنګه کولی شو چې پایدار معارف ولرو او د دې ترڅنګ چې ښوونکي مو مسلکي نه دي دولت ولې ګرام کو نو دولت نه موږ ډېر څه نه غواړو. موږ وایو چې یو وزیر چې راځي د فساد او معاملې له لارې د نه راځي شفافیت د لارې دراشي تخصص او استعداد له مخې دراشي کې وزیر مستعد وي په کار پوي تجربه ولري نو هغه هم معلم تداور خود لې شي چې مخکې لدی چې صنف ته داخل شي زده کوونکو ته باید پرون انګیزه ورکړي وي لکه موږ چې وایو چې یو ماشوم صنف ته راځي هغه ډېر سختۍ راځي موږ خپل واړه پاتې شوی یو یو وخت چې واړو مکتب ته لیګلو کوي استاد وضعیت او اخلاق موږ سره سم نو بيخي نه تللو نو هغه استاد باید ټول کار دی میتود لمخې نه شاګرد ته ورنه کی انګیزه ورکی ورته وایي چې بچیا نیم درس مینن درکړ سبا ته تر دې بهتر درس دی یعنی که واړه اول دویم دریم سمفونی استاد باید دا انګیزه ورکی چې سبا ته د بشي او موږ کیسه تاسو ته کیږي او غیر حاضر نشي هغه ماشوم دی چې په لاشور کې لنن گرمی نه تر سبا پورې دا ګرځي چې دا کی سبا څنګه وي دا پشي به غټوي مګک به غټوي څوک به تکړه کیږي کوم به کم رنگ لري نو همدا دی چې ماشوم سبا چیم نس کی صنف ته ځان رسي. یعنی معنا دا دی چې حکومت دولت سیاست نه کولی یا په تعلیمی سکتور کې سیاسي لوبه او معامله په نظر کې نه نیولای نو موږ به ښه وزیر لره وزیر به په دې توانېدلی و چې خپل استادان مسلکي کي هغه ورکشاپونه چې دوی ته ورکول کیږي هغه واقعا شعوري ورکشاپونه وي عملي ورکشاپونه وي او پیسې نه خوړل کیږي یا هغه کارکوونکي چې دوی ګماري د شخصي سلیقو د ځینو اینو آن له هغه نه به نه وي دا به د مسلک او د استعداد په اساس راځي. دې تر څنګ دغه استادی هم یو دغه مسؤلیت بیا هم د حکومت د کنه صفای صاحب ورور مو اشاره ته وکړه چې ګویا پر داسې خون کې باندې شرمیږي چې هغه باید خون کوي نه بله دا خون کې خو ما ته نه د مقرر کړی ولس خو نه د مقرر کړی دا خو حکومت مقرر کړی په هغه معاملو چې تاسو هم ورته اشاره بله حکومت کې په معرف وزارت کې موږ ډیر ولیدل چې ته خون کې دي $500 یا دي $40,000 په مقابل کې ټاکل کیږي یو شاد 93,500 افغانۍ پورې خرڅیږي یو د انسټیټیوټ دوه کلن ناسنا تر اویا یا 80,000 افغانۍ پورې خرڅیږي د یو مدیر د استخدام لپاره $100,000 کفایت کوي یا د معرف د عوامر فتوګه چې څوک راځي هغه باید د 45 وکیل صاحبانو او کېل ځان سره ولري نو دا سیستم همداسې امنیت قمندانو همداسې ولسوالو همداسې پورته چې راځو همداسې مروج سیستم دی او دا افغانانو ته معلوم ده یعنی پټه خبره نه ده خو دلته د ولس په توګه زموږ مکلفیت دا دی چې موږ که د یو ښوونځي د یو شاګرد د درې میاشتو لپاره کتاب نشته او زه یې پلار اوسم نو زه ځم دروازه ټکوم ورته وایم چې وروره دغه کلي کې 2000 بچي دي او دغه 2000 بچي هر یو کورنۍ لري دوه دوه ځوانان خو لري چې 4000 کاسسي که زربلجا ورته ټاکم که د دې هفتې تر وروستۍ ورځو د ما بچي ته کتاب ورنه کړ موږ راوځو لاریون کو اعتراض کوو او تاسو مکتب مسؤولینو باندې هجوم راوړو نو هغه مجبور دي د مکلفیت او مسؤلیت له مخې وزارت معرف جریان کې اچي نشرات رئیس صاحب ښه ډېر کتابونه لري خو له دا ستونزه یوازې نشرات ریاست پورې نه ده موږ کوو ګورو په دغه نوې سړک چې ده بدلتا د معرف وزارت په سونو کانټینرونو له کتابونو ډک دي خوله دا چې مراجعه ورته نه کیږي یا دا سی میتود نشته دا چې صفای سم د مراجعه باید مدیریت شي بل خپل د وزارت له لوري دغه مدیریت شي خو دلته یو بل اصل دا هم دی وزارت هم مقصر دی خو لپخوانه یو اصل دام پاتې د چاق ورکول کیږي نه بلکې اخستل کیږي کله موږ ته څوک حق نه راکوي او قرار ویده شو ودرېږه چې چمیشه په دې باندې نه کیږي نو موږ په لویه کې حتی خلک په دې وننګو چې موږ تاسو مقابل کې راپورته کیږو تر څو موږ معرف باثبات شو.
بیا هم یو وړی کلرو کامیاب صاحب مونږ سره پلی کېږي دا مهرباني سړی مشه بلی سلام علیکم وعلیکم السلام علیکم السلام کامیاب صاحب کا لگ مجھے تغیر کیا یا ٹیلیویژن غد مکا لوڑ بھی داورو کے ان شاء اللہ چھ غد بمخشی خب ببخشن برادر صدای شما مشکل داره نمی فهم که مشکل چی بوده اگر کوشش شوه جای تن تغییر کردین شاید خوب شد حالا درست شد بلی میره بانی درست شد میره بانی درست شد میره بانی برادر بله بله زه فکر کوم چې تخنیکي ستونزه ده تاسو بیا هڅه وکړئ یا زنګ ووهئ ځای مو تغییر کړئ انشاءالله چې غږ به مو ښه شي او که ستونزه لرئ تبصره لرئ دا ورسره شریکه کړئ مونږ به هم تر ډېره حده پورې کوشش وکړو چې په هر لارو یې بس وکړو او د حکومت تر غوږونو پورې یا د حکومتي چارواکو تر غوږونو پورې دا مسله ورسوو مننه کوم حاجي صاحب عبدالرحمن څو بیلکو ته اشاره وکړه کنه چې حکومت خوانځي جوړ کړی دا طالب یې امنیت ساتي اصلي خبر هم همدغه ده ما مخکې ویل چې پر داسې میکانیزمونو باندې باید فکر وشي پر داسې لورو باندې باید فکر وشي چې حکومت او د حکومت مخالف دغه ملي پروسه د خپلو سیاسي امنیتي رقابتونو قرباني نه کړي حکومت دی هم احساس وکړي چې زما بچی په دې ښوونځي کې سبا درس وایي او طالب دی هم همدغه احساس باید ورسره پیدا شي دغه احساس دغه میکانیزم دغه پرنسپ څنګه موږ رامنځته کولی شو د خروار مسله یاده کړئ چې په خروار کې دا ډول ښوونځی شته نو هلته ښایي قومي مشرانو دا څه رامنځته کړی اوسي هلته ښایي سپینګیرو هلته قومي جوړښتونو دا مسله رامنځته کړی اوسي ایا دغه جوړښتونه موږ لا هم نشو پیاوړي کولای چې ګویا دغه نتیجې ته ورسیږو زما پاند په دې کې به موږ ګټه نه وي ځکه اج سه بیا خبرې ته اشاره وکړه چې امریکا د افغانان لوبي زه د فکر نه کوم چې طالب په نوم داسې یو خوځښت وي چې هغه یو رسمي خوځښت اوسي خو دلته هغه کیسې چې موږ اورېدلې دي د یو ژورنالیست په توګه چې په خوځښت پر رسنیو کې پاتې شوی یم او د مارې په برخه کې مې ډېر فعالیت کړی دی ما ته ډېر داسې ښکاري چې طالب یو خیالي پدیده ده چې هغه د یو چا لخوانه د خپلو موخو لپاره رادیکتي کیږي او هغوی ته د یو څو پیسو په مقابل کې د جګړې ویل کیږي دا خلک چې دي دا نه تعلیم لري که تعلیم لري یوازې هغه خلاصه او کنځ یو چیرته په جماعت کې ویلې رامنډه کړې طالب قمندان دی او طالب مشر دی زه فکر کوم بنسټیزه لاره دا کېدلی شي چې د جګړې په لیکو باندې ډېر فشار راوړل شي تر څو وسلوال مخالف ډلې کار چا د افغانستان د ورانولو لپاره را وړاندې کړي دي عملی جنبه ورکړل شي او د دې تر څنګ هغه کسان چې ځان ته طالب وایي هغوی په خپلو سیمو کې که دوی غواړي چې واقعا د ولس درد ورسره وي واقعا دوی خیالي خلک نه وي چې د نورو لخوا د نورو توپکې په اوږه دی او د نورو لپاره افغانان وژني نو دوی باید حداقل هغه مکتبونه چې سوځول کیږي هغو خلکو ته ووایي چې زموږ په نوم مکتب مه سوځوئ یو بېلګه حاجي صاحب ورته اشاره وکړه حاجي صاحب عبدالرحمن کنه چې خروار ولسوالۍ کې دغه ډول یو ښوونځی شته یا ښوونځي شته نو که طالب خیالي وي دلته د ولس رول ډېر زیات مهم دی ولس هغه مخرب کړی یو افراد او اشخاص چې په ولایتونو په کلو بانډو کې دي ولس ورته وایي چې وروره که راځې زما به منې که نه راځې بېخي مه راځه زما مکتب سره به غرض نه کوي نو دا تړه قومي تړه ده خو د دغې تړې د پرمختګ لپاره دغه فرمول به ډېر غلط وي چې طالب ته موږ په دې باندې مشروعیت ورکړو چې طالب راځه دولت سره په دغې موضوع باندې کار وکړه یعنی زما منظور دا و زما د خبرو د طالب ننګ دلته باید ونشي که نه یعنې طالب که څوک مني که نه مني یو اړخ ده که نه نو دا اولس کاله جګړه څنګه په افغانستان کې د طالب پر نامه باندې روانه وه طالب څنګه فرا سقوطوي طالب څنګه بیا قندوز سقوطوي که طالب څنګه هره ورځ د ولسوالۍ ګواښ شته که نه ولې زه دا وایم چې که طالب ته په دې برخه کې موږ مشروعیت ورکو دا خو به مثبت مصلحت اوسي چې زه د خپل ښوونځي امنیت له تا نه غواړم نو دکې به ستونزه څه وي طالب هم دا به یو جرګه وي مشروعیت به نه وي که موږ طالب ته وایو چې راځه په دغې موضوع باندې د یو داسې اړخ په توګه باصلاحیت اړخ په توګه باندې راشه دا به ناممکنه وي که
طالب ته لکه څنګه چې مونږ په خو ویل چې مونږ باید چیلنج بل کار وکړو، مونږ باید ننګول کې موضوع وړاندې کو. طالب ته وویل چې زما مکتب مو ورانه و، کورانه بیا نو زه تاسو سره جهاد کوم. آوه حلال زما طالب خو لول اسو کلونو نه ما طالب ته ویل دي چې طالب ته جګړه م کوي، مونږ باید خو طالب جګړه کړي. مونږ باید طالب جګړه کوي نو هغه څنګه د تعلیمي سکتورونو د آبادی لپاره یو څه بیا هم کامیاب سمون سره پاړي کې کده مهرباني. جناب اجران سلام علیکم. علیکم السلام. با شما همکارتان احترامات تقدیم است. خیر نصیب شما مهربانی. می خواهم طور خلاص خدمت شما عرض کنم. بله. مشکل اساسی ما که است درست است مردم ما بی سواد است، مردم ما احساس نداره به خاطر وطن، به خاطر مردم خود دل نمی سوزانه، اما اینجا مسئولیت دولت است. حکومت مقصر است که مدیریت بهتر نداره، اشخاص و افراد ناشایسته را در وستای بسیار خوب قرار زاده و اونا بیواز دادی که مدیریت خوب داشته باشند و در توجه به جیب خود دارند. ما شما میبینیم که امروز به نام حقوق بشر و حقوق زن میبینیم که در مکاتب یک نظم نیست، دیسپلین نیست، فقط معلم و بیسواد است. اکثرت معلم ها به خاطر یک خوراک کباب شما باور کنین که شاگردار کامیاب میکنند. مثال های زیادی وجود داره، مثلا در لیسه قلعه کاشف و یا برادر ما که لیسه ایبر یاد کرد فعلا راستی بدماش تربیه میشه از اونجا میبره و در همه لیسه ها هم میگه پس مثلا در شهر کابل اطراف خود جا میگذاریم، در اطراف راستی مشکلات امنیتی است. اما ما وقتی که پرداب نگیریم مشکلات اساسی ما در پرداب است. ما از طریق معلمین ما متاسفانه سنف پنج خواندن اسناد جور کردن و امروز فارغ 12 یا 14 پاس و فعلا در بهلوی یکی را شاگرده 8 و 9 اسناد هستن. متاسفانه سر خود شاگرده پس دست تجریم می کنن. ما امیر شما برمین چرا وزارت معارف کار کاش که نماینده وزارت معارف تشکیل می داشت که می را در میلیسی قلعه کاشه قبل می دید از در شاگردار پنهانی در غیاب معلم، در غیاب سرمعلم و مدیر پستان می کرد و اون مشکلات خود می گفت و می گفت در کاغذ ها نامتان نشته نکنین، نقایق بیان کنین. متاسفانه که حکومت ما، حکومت بنام وحدت ملی، مشکلات زیاد در ارتباط داره اشخاص و افراد نه تنها در این مکتب، در لوی سانوالی، در دیگر بخش ها اشخاص ناشایسته را در رهبریش تعیین کرده که اونا تجربه کافی ندارن. خب. فقط بنام حقوق بشر و حقوق زن این وطن به بدبختی کشونیدن و سیاست و امو کسایی که واقعا معلم های خوب هستن او معلم ها را متاسفانه ایتر اجازه ادیر نداره که یک شاگر یک سرزنه شادی کنه که بچه‌م دو پسرم و اولادی وطن تو باید درس بخونی، سبق بخونی، از بدماشی و پنجه و کم این قمه و چیزا را نبیری در معلم پنچه کشیده میشه. ای از کی هست؟ ضعف کی هست؟ ضعف خود حکومت هست. تشکر برادر. وقت شما را زیاد نمیگرم، فقط این مسائل طور خلاص خدمتتون عرض کردم. و سلام علیکم. تشکر جناب کمیاب صاحب. دقیقا همین مشکلات بوده و بر مدیریت همین مشکلات باید کوشش شوند که همین مشکلات رفع شوند. صفای صاحب دو مثالونه زوارم چی اشاره کوم اساس نظر پیولرم په خوندوس کې 250 خونځي د دیل پر وټل وترل شو فقط یو یا دوه یوونه مخ کې چې هلته حکومت معاشي سیستم بانګی کړای ده د بانګ لخوانه به کون کې زی او هلته به معاش اخلي. حکومت وایي چې خونځي طالبانو تړلې دي ترڅو یو ډول فشار راوړي پر حکومت باندې چې دا سیستم بیرته لغوه کی. نو ښایي د دې خاطر نه چې د طالبانو د فساد مسله دلته ښایي اوس یا پیسې به ښایي طالبانو ته ورسېدلې یا د خیالي ښوونکو مسله دلته مطرح ده چې طالب به بیا هغه پیسې یا معاشونه اخیستل. خو طالب نورې وایي چې نه، دا کار موږ نه ده کړی، دا ښوونکو دا کار کړی ده. نو ښوونکي ولې دا کار وکړي که نه؟ دویمه مسله اوس تازه په تخار کې 22 څلور ویشت ښوونځي ځکه تړل شوي دي چې د طالبانو له لوی کوم رئیس چې د معرف لپاره څخه ټاکل شوی د هغه افغان حکومت نیولی ده. او طالب اوس وایي چې زما نومول شوی د پوهنې رئیس باید خوشي کې که نه زه ښوونځي تړم. دا ډول ستونزې څنګه کېدای شي چې حل شي؟ حکومت د دغو کارونو د اصلاحاتو پر نامه دغه ډول کارونه کوي او طالب بیا دغه ډول اصلا خو په لویه کې متاسفانه وایو چې افغانستان کله یوې خوا وایو چې مستعمره هیواد دی، له بل اړخه بیا هغه ځینې بین المللي قراردادونه چې دي چې مثال امریکا هم د چین
دروش ټریلیون ډالر قرضدار دی، یعنی هغه صادرات چې چین امریکا ته په پیسو ورکوي هغه ټول قرض دی، او د دې ترڅنګ ځینو بینالمللي امنیتي قراردادونه هم چې شوي دي هغه د استعمار او نیمه استعمار نمونه یو څه را دغه کړي دي، د متقابلو تړونونو په نوم باندې اړولي دي. نو موږ نه پوهیږو د امریکا هغه سیاست چې په افغانستان کې کوي هغه داسې یو سیاست دی چې د کور مالک ته وایي چې بیداره شغله ته وایي چې پی ورځه. نو دا داسې یو څه دی چې د طالب او د دولت په نوم کومه جګړه چې روانه ده او دا خیالي مسایل چې ډېر پکې زیات دي، دا نو ټول فساد نه بل څه نشي کېدلی، او د افغانستان د اثریت د مخنیوي لپاره دا کار کیږي. تاسو وګورئ د انتخاباتو کمیسیون لخوا د تذکیرو پر شا باندې د سټیکر لګولو موضوع هم داسې یو موضوع ده. خلک شاید طالب ډیرو ځایونو کې نه وي ویلي چې موږ تاسو سره که سټیکر لرونکي تذکیره ولرو نو تاسو وژنو، خو خلک د ترهګرو هغه پخوانیو وحشتونو نه ډار شوي دي. دوی وایي که زه د لویو لارو په موټرو کې یم وسلوال به راپورته شي زما تذکیره به وګوري، نو زه بیا هغه وخت کې نو خپل ژوند د لاسه ورکوم. نو شاید په دغو ولسوالۍ او ولایتونو کې چې د تذکیرې د بانک کارډ لپاره ستونزې راولاړې شوي دي، دا هم دغسې یو خیالي موضوع وي او د خلکو داخلي ویره وي. نو موږ هغه وخت کې کولای شو چې په ویرې باندې حاکم شو چې دولت موږ سره ملتیا وکړي، دولت واقعا وکولای شي چې په خپلو لیکو کې داسې افراد او اشخاص ولري چې هغه واقعا له ولس سره ودرېږي. موږ وکتل په ډېرو لرو پرتو ولسوالیو کلو کې هغه کس پولیس شوی دی چې هغه نه کورنۍ تربیه لري، نه تحصیل لري، او نه یې شعور په دې کچه دی چې دی واقعا د ولس په هر خوا کې قربانی بیا زمان معشومان او زمان راتلون کی دی. نو هیله داره چه حکومت هم خپل مسئولیت ادا کری او دغ قربانی نور لدغ نسل سخوا نخلی او زمان دی مخالف پر نامه چه کملو رای دی هغوی دی هم دی افغانی احساس لمخی سخا خپل بچان لدغ لوی نعمت سخا نمحروم بی. مننه کوم چه وقت متراک ردر نور دون که لطاسو هم مننه کوم پامدی هیله تربیه اللہ مالشو.